ستړي مه شئ، په خیر راغلی ملګرو. زما نوم خیبر دی او زه په نیدرلینډ کې د ICT سټوډنټ یم. دا ویډیو د CSS څلورمنۍ ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ ټیکسټ او ډسپلی پروپرټیز په باره کې ګورو چې هغه څه شیونه دي او موږ ته څه مرستې کولی شي. نو راځئ چې شروع وکړو. همیشه په شانته موږ به راځو ویژوال سټوډیو کوډ ته او دلته چې دی زه به کولاو کومه زما ریسنټ فایلز کې CSS ټوټوریل پروت دی. په دې کې دا index.html به زه په لایف سرور کې کولاو کومه چې دا څه شی دي دلته دا تیرې ویډیو کې موږ دې ځای پورې رارسېدلي وو. نو زه به واپس دې خوا راشم او زه به داسې چل وکړمه چې زه به دلته یو نوی یو بل HTML فایل جوړ کړم او زه به دې ته ورکړم display.html او دې خوا چې راغلو زه به دلته دا ایمیټ ابریویشن نه دا راولم او دلته تاسو ګورئ لږ شورټ کټس چې سړی زده کړي هغه هم ډېر زیات اسان وي. زه دلته لیکم div.box1 چې زه دا ولیکم دلته ما ته دلی یو ډیو جوړ کړي او هغې کلاس کې کلاس لور کې box1 که زه دا درې بټنې ووهمه تاسو به دلته ښکاري کومې بټنې وهم نو دلته د هغې ډوپلیکیټ راځي. نو زه دې ته بل ډیو کې مې box2 کلاس جوړ کړی دی. په دې کې به زه لغونده کې کانټینټ واچوم lorem 34 او دې کې به زه ورکړم lorem 50. دا لغونده کې کانټینټ د دواړو کې راغللی. دا به زه چې دی دا به هم لایف سرور کې کولاولي index.html نه دی پکار دا به دې ځینې لږ ساعت لرې کړو دا به هم لرې کړو دا به هم لرې کړو. display.html open live server دا به تاسو ته ښکاري چې دا box1 دی او box1 کانټینټ دی او دا د box2 کانټینټ دی او مین کار خو موږ د CSS دی. زه به دلته یو بل CSS فایل جوړ کړم دې دپاره دې له به ورکړم display.css که نه چې کار اسان وي او دا موږ ته دلته لینک کول دي هغه څنګه یي لینک CSS او دلته به زه ورکړم د CSS display.css I guess چې دغه یې رانیولی دی display.css اوکې زه به داسې چلو کوم دی display.css کې دا دواړه بوکسونه دي دواړه ډیوز ته به موږ چې دی ډیزاین ورکوو. زه به دلته زر وکړم چې box1 چې دی هغه وید چې دی د هغې څونه کا وید راکه او وید چې دی 122px کا یا لغونده کې ډېر کو 325px او د دې هایټ چې دی هغه څومره کا هغه کا 250px او دا سیم شی چې دی دا به موږ box2 ته هم ورکو دلته به box2 کو او بیکګراوند کلر به ورکو چې د دې ریډ شو او د دې بیکګراوند کلر چې دی هغه به کو ګرین. صحیح ده. تاسو راځئ موږ چې دی ریزلټ وګورو دې خوا راغللو او تاسو ته دلته ښکاري چې یو دا دی او یو دا دی box1 او box2. یوه پوښتنه دلته دا راځي که نه چې دا box2 چې دی دلته ښکته ولې راغللی د دې خوا ته دلته ولې رانغللی دا به زه لغټ کړم د دې خوا ته دلته ولې رانغللی نو دا ځکه رانغلی چې کله چې موږ ډیو جوړوو یو ډیو چې موږ جوړوو دا شیز دا چې دی بای ډیفالټ دا یو بلاک الیمنټ دی بلاک او بلاک الیمنټ تاسو به اوس شوی چې دا بلاک الیمنټ څه ته وایي نو بلاک الیمنټ څه ته وایي درته ښیم. دې خو موږ راځو د دې انسپیکټ کو دا box1 زه راونیسم تاسو ته داسې ښکاري دا box1 چې دی که نه دا دې ځای نه واله دا پوره دې ځای پوره ښي طرفه پورې دا پوره ځینې وي. ګوره زه چې دلته دې باندې هوور وکړم هلته نه دا څنګه رنګ ورته وي داسې لږ خړ غوندې کې رنګ دی کو لږ اورنج ټایپ رنګ دی پوره دې ځای پورې تللی دی نو دې چې دی پوره ځای نیولی څونه چې ورته موږ کانټینټ ورکړی دی موږ له هایټ ویت وغیره برابر کړی دی دې ځای کې هغومره دی
خو دا ډیو وی چې زمانه دې طرف ته دا ویت چې دی دا ټول ځای دا زما دی. نو ځکه کله چې موږ دویمنی ډیو جوړ کو هغه د دې لاندې راغلی. دا اولنی ډیو خپل خوا کې خپل ځان خوا کې ښي طرف ته یا چپ طرف ته څوک نه پرېږدي ځکه چې هغه ټول ځای دې ځان ته نیولی دی. دا بوکس 2 ته چې راشو بوکس 2 چې دی هغې نه لاندنی پوره ځای پوره ویت دی نیولی دی. نو دا ډیو چې دی دا بلوک الیمنټس دی. بلوک الیمنټس همدغه ته وایي چې دوی ځان سره څوک نه پرېږدي. کله چې ته دا دغه بلوک الیمنټ جوړ کې یعنی یو ډیو جوړ کې هغه چې دی هغه ټول ځای نیوي. که اوس موږ وغواړو چې دا دویمنی بوکس چې دی دویمنی ډیو د دې خوا ته راشي موږ ته به څه کولی موږ ته به د دې الیمنټ د دواړو الیمنټس کوم پروپرټیز چې دي کوم ډسپلی پروپرټي چې ده هغه موږ ته به چینج کولی. زما څه مطلب دی زما مطلب دا دی چې زه دې خوا راشم او زه دې ته وایم چې ډسپلی وګوره که دلته ووایم اوس چې دی ډسپلی بلوک ده په دې وخت کې د بوکس 1 او د بوکس 2 ډسپلی چې ده بلوک ده. که زه دا دلته وم نه لیکم که نه که زه دا دلته وهم نه لیکم دا بای ډیفالټ د دې ډسپلی بلوک ده. که زه د دې ډسپلی بدله کړم ډسپلی انلاین کړم نو دا به چې دی خپل خوا ته ځای نه نیسي. د ډسپلی انلاین مطلب دا دی چې هغومره ځای واخله څونه چې تا سره څونه چې تا ته پکار دی. که زه دا سیو کړم دې خوا راشم نو تاسو دلته وینئ چې دی چې دی پوره دې خوا تللی دی او څومره ځای چې ورته پکار دی هغه یې واخیستو او دې نه مخکې چې دی دا دونه غټ وایسي تاسو به لیدلی ما له هایټ او ویت ورکړو او هغه هایټ او ویت چې دی دلته کار ونه کړو ځکه چې دا نه دی دا تاسو ته دلته ښکاري کله چې موږ ډسپلی انلاین کو که نه دا ما انلاین کو په وی ایس کوډ کې نو بیا دا ویت او هایټ چې دی د دوی څه اثر نه وي. کله چې ډسپلی انلاین وي ویت او هایټ کار نه کوي سمپل. خو اوس هم چې دی دا یو نه دی دا د دې خوا ته رانغلی هغه اوس هم ښکته راغلی. دا ځکه چې دا پخپله هم یو بلوک الیمنټ دی دا دویمنی بوکس او دا چې دی خپل خوا او شا کې څوک نه پرېږدي او بره ښکته هم دیلي چې دی یو خالی لاین چې دی هغه پرېږدي. نو د دې پروبلم سولف کولو لپاره موږ ته چې دی داسې کولی چې دا دې ځای ته به موږ ورکړو چې ډسپلی دا هم چې دی انلاین کا او بیا چې دی موږ راځو دلته ریزلټ وګورو نو همغه شان ته وشو څنګه چې موږ غواړو. تاسو ګورئ چې د دې خوا کې کوم ځای کې چې دا ختمیږي هغې خوا کې زموږ بوکس 2 چې دی هغه شروع شو. صحیح ده. اوس چې دی دلته یوه بله پوښتنه راځي چې بای کله چې موږ دا ډسپلی چې دی انلاین کو موږ هایټ او ویت چې دی د دې اثر ختم شي دا نه کېږي د دې څه اثر نه وي. تاسو دلته وینئ چې کله زه بوکس 1 دا وکړم د دې سټایل چې دی د دې هایټ او دا ویت چې دی دا خړ خړ غوندې کېدي چې زه دې خوا راشم دې له ما ته ښیي مې وایي چې the display inline property prevents width from having an effect. Try setting display to something other than inline. دا وی ځکه چې انلاین دی نو ډسپلی ویت چې دی هغه څه افیکټ نه لري او هایټ دپاره هم سیم شی دی او دلته چې دی خوا راشو دې ځای کې هم هایټ او ویت کار نه کوي. نو که موږ هایټ او ویت لګول غواړو هغه موږ خامخا موږ وایو چې دا خو به یې ما ته پکار دی هایټ او ویت نو هغې دپاره پکار دی چې ته دا ویلیو چې دی د ډسپلی پروپرټي دا ویلیو چې ده دا بدله کې انلاین بلوک کې چې ته دا انلاین بلوک کې که نه د دې هایټ او د دې ویت کار کوي به. دې خوا راشو موږ سره به خپل اوس موږ څه ایکسپیکټ کوو چې دواړه بوکسونه یو بل سره خوا کې او هایټ او ویت هم ورته لګېدلی. دې خوا راغللو تاسو وینئ چې دې ته هایټ او ویت ورته لګېدلی دی. دا دې خوا داسې دا سوټ دونه ولې خراب دی دا ولې خراب دی ما ته پته نه لګي چې دا دې ځای کې ولې د دې سپیس داسې راځي. پیدا مې دا مسله نه کړله چې دلته په براوزر کې څه ایشو ده. که چاته پته ولګي په کمنټ کې پلیز ما ته دا ووایئ
ولې چې ما سره څه آیډیا نه راځي. خو خیر مین مقصد چې و هغه تاسو ته د انلاین بلاګ دغه درته ښودل وو د ډسپلی پراپرټي په باره کې. چې اوس موږ دی خورا شو ډسپلی ته او موږ چې دی دلته نور موږ د دې وګورو چې MDN ریفرنس د دې څه شی دی. اوپن کو دلته راشو چې موږ سره ډسپلی بلاک دی. ډسپلی نن هم وي چې ډسپلی نن وي نو هیڅ هم نه وي. خامخا دغه موږ اوس وګورو چې موږ چې د دې ډسپلی نن کو نو زما په خیال دا الیمنټ چې دی دا به ریموو شي. دی خورا شو دې طرف ته نو زمونږ د منی بوکس چې دی هغه ډسپلی نن دی نو هغه چې دی غایب شوی دی. نو دا وشو او نور دلته موږ سره څه دي ډسپلی فلیکس او ډسپلی ګریډ دا چې دی د راتلونکي ویډیوز کې به موږ چې دی دا هینډل کوو ځکه چې د همدغه غونډه کې انټرسټینګ ټاپکس دي. موږ مخې ته ورځو. بل موږ سره چې کوم پراپرټیز دي هغه دي د ټیکس په باره کې. د ټیکس په باره کې نو هغې دپاره زه غواړم چې دا ویت چې دی ما سره لږ ډېر شي 500 شي د دې او د دې هم راځه یو 200 شي. وګورو چې دا څه راکوي. نو دلته تاسو وینئ چې دوی ماته زه به د چلو کوم د ټیکس په چې دی دا ډېر لږ کمه دې خوا راشم د دې دا کونټنټ چې دی دا 3 ټکي به دې خوا پرېږدم او دې کې به 2 ټکي پرېږدم او دا به چې دی دې خوا وګورو. او سیو شوی نه دی سیو دې خوا راشو نو تاسو دلته یې نه چې به زمونږ دا 2 بوکس دي دې کې دا ټیکسټ دی. زمونږ نوې پراپرټي چې دی هغه دی ټیکسټ الاین چې کمز دا د پراپرټي او دا زه څه کولی شم سنټر کولی شم چې زه دا سنټر کوم نو زما په خیال تاسو هم دغه سوچ کوئ چې کم ټیکس چې په دې بوکس کې دی په دې ډیو کې دی نو هغه به چې دی د ډیو سنټر ته راشي. نو تاسو راځئ چې وګورو موږ دلته وینو چې د دې ټیکس الاین چې دی سنټر شوی دی. دا چې دی داسې شوی دی نو دا د خوا دونه ولې خراب شوی دی. د دې ما ویت خو نه دی خراب کړی. د دې ویت چې دی د بوکس 2 د دې ویت انډیډ ما خراب کړی دی 200 که ده دې خوا راشو بېرته صحیح شوی دی. نو د دې چونکې موږ ټیکسټ الاین چې دا سنټر کړی سنټر شوی دی د دې ټیکسټ الاین چې دی دا به نور هم بدل کړو. دلته به ورکړو چې ټیکسټ الاین چې دی د دې رایټ تکه او دا به رایټ ته شي آی ګیس او هغه چې دی دلته رایټ ته شوی دی. او موږ به چې دی اوس د چلو کو د دې MDN ریفرنس ته به ورشو چې نور د ټیکسټ پراپرټیز چې دي دا نور څه دي او ویلیوز او دا تاسو کتلی شئ سنټر دی او اینډ هم دی سټارټ هم دی. موږ سره یو بل هم دی ټیکسټ ډیکوریشن به ورته زما په خیال وی او ټیکسټ ډیکوریشن د دې که زه د چلو کومه انډرلاین لاین ترو کومه زما په خیال د دې لاین ترو به دی خوا او دې خوا زه راغلم نو تاسو دلته یې نه تاسو یې چې د دې معنی یو لاین تلی دی او که زه لاین ترو نه کم او دې معنی انډرلاین کم زما په خیال انډرلاین به وي او دې خوا واپس راشم دا چې دی انډرلاین دی واپس دغه شو ټیکسټ ډیکوریشن او دې خوا به بېرته راشو MDN ریفرنس ته او چې وګورو دې سره چې دی ډوټډ هم دی چې ډوټډ شي زما په خیال بیا هغې نه لاندې داسې ډوټ لاین راځي. دا څه شی دی دا ټول شیونه چې دي تاسو ټرای آوټ کولی شئ ظاهره خبره ده. یو بل دی ټیکسټ ټرانسفورم هغه ټایم کې موږ یوز کوو کله چې موږ غواړو د ټیکس دغه بدل کو اپر کیس کو لکه دلته اپر کیس راغلی اپر کیس مطلب کیپیټل ته واړوه چې دی خوا راشو دا تاسو یې نه چې دا چې دی اپر کیس شوی دی او دا چې دی اپر کیس نه دی ځکه چې موږ خالی دې ته ورکړی دی. دا به لږ وړوکی کم زه نور وګورو بیا به MDN ته راشو چې د سر نور څه شی دي. دې خوا راغلو کیپیټلایز دی کیپیټلایز سره څه شی کېږي کیپیټلایز چې کې بیا هر یو ټکي اولنی لیټر چې دی هغه به چې دی کیپیټل کېږي لکه TLOA او اپر کیس چې دی ټول اپر کیس کوي لوور کیس ټول لوور کیس کوي. نن زما په خیال بیا
اوریجنل ټیکسټ زما په خیال فل ویت او دا شیان هم چې دي بس ټول ټرای آوټ کولو ته ضرورت لري چې تاسو دا ټرای آوټ کړئ. د نه علاوه موږ سره چې دی زه داسې چل وکړم موږ سره لاین دی لاین هایټ چې دی زه که دې ته ورکړم چې 10 پکسلز دې دپاره به چې دی ما ته لغونده کې کونټنټ دی یو کې لږ زه ته ولي چې زه دلته ولیکم راځي به لورم پکې نه راځي چې زه دې ته ویم لورم 50 او دې خوا کم او دلته راشم اوه زه به داسې چل وکړم دا ډېر ناولی شو زما په خیال دا د دې وجې نه کېږي دا چې زه دې ځای نه دا اپر کیس لرې کم او بیا راشم دې خوا دا د ټیکسټ ډیکوریشن انډرلاین وجې نه ډېر خرابېږي او اوسې چې وګورم نو ګزاره کوي ډېر زیات خراب دی نو موږ ته چې دی دا لاین هایټ چې دی دا موږ ته چې دی دا چې زه دلته تاسو ته بدلوم دې ځای کې لاین هایټ چې دی دا که زه اوس زیاتوم تاسو وینئ چې لاین هایټ کې څه ډیفرنس راولي تاسو کې د دې د لاینونو منځ کې چې کوم ګیپ دی هغه زیاتی کموي دا چې دی د لاین هایټ شو دا هم چې دی زه فلحال لرې کومه ډېر ځینې پټیز بیخي خوند نه کوي ماته خوند نه راکوي موږ سره چې دی فونټ سایز دی فونټ سایز نه به تاسو ته پته لګي چې کوم ستاسو ټیکسټ دی د هغې سایز هغه چې دی تاسو دا 12px دلته راغلی موږ چې دی دا وګورو 12px او فونټ سایز چې زه دلته زیات کړم تاسو وینئ چې دا فونټ چې دی د دې چې دی دا فونټ غټېږي موږ سره یو بل پروپرټي ده هغې ته موږ وایو فونټ فیملی او دا دی هغه او دلته کم چې دی ما ته ډیفولټ راکوي ما هغه چې دی سلیکټ کو مخکې چې دی زه تاسو ته د دې ریزلټ ښکاره کړم او تاسو ته به دلته ښکاري چې زموږ دا فونټ چې دی دا ډېر زیات بدل شوی دی دې ځای کې به تاسو ته ښکاري که نه فونټ فیملی چې دی ستا فونټ پوره فونټ د ټیکسټ سټایل چې دی هغه بدلی لکه د کمپیوټر کوم هینډ رایټینګ چې دی هغه چې دی بدلی لکه اوس چې دی موږ دلته 3 ویلیوز ورکړي دي کمپیوټر کوشش کوي چې اول دا فیملی ولګوي دا فونټ ولګوي که دا ستاسو کمپیوټر کې نه وي یا څه بلې وجې نه چې دی دا کارونه کې بیا دا لګوي او که دا هم کارونه کې بیا دا لګوي او که بیا دا مونو سپیس هم کارونه کې بیا به خامخا زما په خیال براوزر تاسو څه ایرر یا وارنینګ څه شی به درکوي فونټ فیملی چې دی موږ چې دی د ګوګل فونټ نه هم راخیستلی شو دلته ډېر زیات MDN کولاو شوي دي او زه به دلته یې چل وکړم چې ګوګل فونټس او دې خوا به زه راشم دلته به تاسو سم ډېر فونټس ښکاره شي فونټس چې دي دا ډېر زیات اهم وي که تاسو سره په ویب سایټ کې ستاسو خپل ویب سایټ کې ډېر ښه فونټ لګولی نو هغه ډېر زیات پریمیم غوندې کې بیا ښکاري اوس چې دی دې ځای کې ډېر زیات فونټس دي دا تاسو کتلی شئ دا به ولګومه چې ډېر زیات ویزیبل وي بیا چې موږ دې خوا راشو که نه موږ په دې باندې دا هسې زیاتولی کمولی هم شو او موږ ته بیا په دې فونټ کې لږ نور قسمونه هم ښکاري دا لغونده کې نری دی دا پیډ دی پیډ خو زه به دا اولنی وګورم د پلس له ساین نه مې چې کلیک ورکړو دوی ما ته وایي چې تا ته لینک پکار دی کو امپورټ پکار دی زه به دې ته فلحال وایم چې ما ته لینک پکار دی لینک به وله زه کوپي کړم او زه به دا دلته راشم او دلته د خپل د HTML کې د دې نه ښکته به چې دی دا پیسټ کړمه چې دا پیسټ کو دلته دا به زه لغونده کې فورمیټ ډاکومنټ فورمیټ شو دا لینک چې دی ما واخیستو هغې ځای نه دا ګوګل فونټ ګوګل API او دا شیونه چې دی د هغې ځای نه چې دی اصل کې فونټ را واخیستو او بیا دا هم ضروري ده چې زه دې ځای کې دا فونټ فیملی چې دی دا دلته ولګوم و چې دی فونټ فیملی دغه ده زه به چې دی دې ځای کې فونټ فیملی ولګوم او چې دا زه داسې کو سیو کوم او زه دې خوا راشم دلته راشم نو تاسو ته ښکاري چې موږ چې کوم ګوګل کې چې کوم فونټ کتلی وخت هغه موږ ته دې ځای کې میلاو شو په دې ویډیو کې همدغومره زه تاسو ټول نه ډېره مننه کوم چې زما ویډیو ته راغللی او زه به تاسو په راتلونکي ویډیو کې وینم د خدای په امان